فري سټاک ایمیجز انلاین ډېر شی پلیټفارمز دي چې د هغې نه میلاویږي. زه چې موستلی کوم یوز کوم هغه انسپلیش یوز کوم. نور هم ډېر شی دي لکه پکسلز دی، بل فری پک دی، انسپلیش زه ډېر یوز کوم. نه دې نه ما څه ایمیجز ډاونلوډ کړل او سمپل کم ایډیټینګ چې د ایمیج لکه سمپل کراپ یا ټیکسټ ایډینګ ریمووینګ هغه زه په دې فوټوسکیپ کې کومه. دا وینډوز دپاره اویلیبل دی، په لینکس کې هم ما انسټال کړی دی تھرو بل اپلیکیشن. نو وینډوز دپاره موستلی دا اویلیبل دی. نو په دې کې دا ټول ایمیجز ما کراپ کړل او ټول مې یو شان سایز ته کنورټ کړل سکویر ته. سکویر ته دې لپاره چې مطلب هلته کې بیا په ویبسایټ کې یو ایمیج غټي بل وړوکی نو هغه شان ښه نه ښکاري. نو ټول ایمیجز خپل یو شان سټینډرډ سایز ساتئ چې برابري مسلې درته په ډیزاین کې نه راځي. نو ما 4 ایمیجز راواغستل، دا به زه میډیا ته ایډ کم. دلته کې کم پیج و میډیا لایبرري به زه اوپن کم او دا 4 واړه ایمیجز به زه دې ته ایډ کم او په دې کې به زه یو ایمیج وسلیکټ کوم. یو ایمیج به دا اول سلیکټ کم او د دې کم ویډ او هایټ چې دی هغه به زه دې له ورکم 100%. دا به زه 100% کم. بس دې ویډ هایټ ته دې ضرورت نشته، دا به زه 100% کم. ټیک، دا به اوس دې بیا په خپله الاینمنټ د هغې وکړي. اوس به په دې پسې دلته چې کوم دی بل به پسې ایډ کړو دا دغه ټیکسټ په دې ته ایډ کړو. نو دلته کې کټیګري چې کومه وه دې ته به زه دلته کې ایډ کړمه. ټیکسټ نوم به ورکړم ریډینګ نوم ورکړو. دا به زه د دې سایز چې دی هغه به زه میډیم کم. میډیم به صحیح یا که لارج هم صحیح دی. دا به زه سینټر الاین کم او دې له به زه لینک دلته کې دا لینک آپشن چې دی یا کنټرول کې باندې چې هم تاسو کلیک کوئ نو دا لینک آپشن به اوپن شي. دې له به زه لینک ورکم. دا ریډینګ دغه کم لینک چې دی دا به د دې لینک به زه کاپي کم د دې ځای نه کاپي لینک ایډریس او دا لینک به زه دلته کې دی له ورکم او انټر دا کلیک اوکې بټن به ووایم په دغه ځای کې. دې له به هم لینک ورکم دې ایمیج له چې په ایمیج باندې هم څوک کلیک کړي نو په دې کټیګري سیکشن ته به راځي. دا شو یو کټیګري. اوس په دې څه کار وکړم چې دا به زه کم، دا به زه ډوپلیکیټ کم. دا ایمیج چې دی 100% ټیک دی چې دا زه ډوپلیکیټ کم. دا نو 2 روز به ایډ شي خو ما خیال دی ایمیج مسله کړې ده دی 100% ما ته صحیح نه ښکاري. که دا زه 25% کم اول یې داسې ګورو اپډیټ کوو چې په سایټ باندې څنګه شو کېږي. بیک اینډ پرېږدو خو مطلب دلته کې څنګه شو کېږي. نو دلته کې چې دی برابر دی مطلب د دې دا فول ویت چې دی 100% صحیح دی هغه مسله نه کوي. نو دا به زه واپس 100% ته کم. دا به زه یو پیر بیا ډوپلیکیټ کم او یو پیر به یې بل ډوپلیکیټ کم. دا ځکه ما ته دا مسله راغله دا دونه غټ ایمیجز چې د دې سایز چې دی ډېر سیوا دی. نو که فرض که زه راشم دلته کې میډیا ته په میډیا لایبرري کې دا ایمیج ریډینګ والا او د دې سایز زه وګورم نو ډایمنشن چې دی 1280 by 1280 چې دا ډېر زیات سیوا دی. نو که د دې ځای نه ریسایز آپشن به وي تاسو د دې ځای نه هم ریسایز کولی شئ. دلته کې سکیل آپشن چې دی زم چې زیات نه زیات سایز چې دی 400 وي 400 پکسلز نه دی نه سیوا کېږي. نو دلته کې ایمیج نه کنورټ کېږي ځکه زما په دې دغه کې مسله ده لوکل هوست باندې خو ستاسو ایمیج به کنورټ شي او موستلی چې زه بیا کم کار کوم هغه داسې کوم چې زه په فوټوسکیپ کې ایمیج اول کنورټ کوم او بیا یې هالو دې ته ایډ کوم. نو دا شو کټیګریز. اوس هر یو له لینک خو دا ډېر بد ښکاري دا ایمیجز دغه شان په بیک اینډ باندې. که فرنټ اینډ باندې زه دا اپډیټ کړم فرنټ اینډ باندې وګورم برابر به بالکل صحیح دي خو مطلب دلته کې ښه نه ښکاري. نو زه دا نه غواړم چې داسې بد دې دا ښکاري. نو زه دې ته نور ایمیج ایډ کوم په نیکسټ ویډیو کې بیا به تاسو دا وینئ چې دا به د دې نه ښه ښکاري.